دار ټول چرمنانو ته د ما خواسته چې برای مهرباني تاسو هم داسې وکړئ کاست چرمن سیټ ته ولاړو ماشاءالله زما سوچ مطابق دار ټول چرمنان خو الحمدلله غریبانان نه دي تقریبا خو د کورنۍ نه ټول خدي ته ما په دې خیال باندې دا واغستل چې ردی دی سپورتس ته لک ټیم ورکی او لکه د نشو تماشو نه او د چرسو د آیسو نه او د منشیاتو نه بچ شي نو چې خپل مونږ او داس کوي او ورسره ورسره خپل مور پلار له خپل کارونه هم کوي خو چې سپورتس لم لک ټیم ورکی بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هارون حیران تاسو خدمت کې حاضر دي مرګرو ماشاءالله چیرمن صاحب راغلي تاسو ټوله پیژنې تعریف محتاج نه نه تمانه راوستي دي دیلې سکرټونه واغستل او فوټبالونه واغستل د فوټبال چې کوم ټیم نه نه د پاره وردی جوړ کړل د کرکټ ټیمان نه درې داغه د پاره وردی جوړ کړل وسره ساکي بیټونه واغستل نو د هارد بال د ټینس چې کوم سامان نه غټول چیرمن صاحب دی وړو لوا واغستل چیرمن صاحب تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو سټوډنټ سپورټس تراله او تاسو زمونږ پرچیزینګ وکړو تاسو د مینې د خلوص او جهان مننه کوونکو ته سویل غواړی جنو السلام علیکم زمانم علی باچا دی او د ویلیج کونسل نوګرام مودری چیرمن ما دلته نن په اول ځل باندې هارون سټوډنټس تراله مجید زمونږ په دې کلی کې چې کوم ماشومان دي زما په ویلیج کونسل کې دا تقریبا درې څلور ټیمان دي د فوټبال هم دي او د کرکټ هم دي نو موږ ته چون کې د حکومت ته طرف نه لاسه پنډونه نه دي میلو شوي خو ما دا سوچ کوم مې را دا زمونږ چې کوم نسل دی ینګ جنریشن نو زما په دې خیال باندې دا واغستل چې ردی دی سپورتس ته لک ټیم ورکی او لکه د نشو تماشو نه او د چرسو د آیسو نه او د منشیاتو نه بچ شي نو چې خپل مونږ او داس کوي او ورسره ورسره خپل مور پلار له خپل کارونه هم کوي خو چې سپورتس لم لک ټیم ورکی نو په دې طریقه باندې به ان شاء الله زما په خیال باندې دی دغه طرف ته ګامزن نشي د نشو تماشو طرف ته او دا ټول چرمنانو ته زما خواسته چې برای مهرباني تاسو هم داسې وکړئ چې کم کاست چرمن سیټ ته ولاړو ماشاءالله زما سوچ مطابق دا ټول چرمنان خو الحمدلله غریبانان نه دي تقریبا خو د کورنۍ نه ټول خدي نو تاسو ټول ته دا درخواست دی چې ان شاء الله مونږ تاسو ته به چې کوم پنډونه میلاویږي په هغې کې یو لاک روپۍ چې دي نو دا د سپورتس لپاره دي ان شاء الله نو چې هغه راشي هغه به هم په دې باندې لګو او امید دی چې داسې دغه به کوو ان شاء الله چې دا غریب او مالدار به په یو سکیل کې تلو ان شاء الله او ټولو ته به په یو نظر جګورو ان شاء الله والسلام ډیر زیاته مننه چیرمن صاحب استاسو ډیر زیاته مننه مرګرو چې سټوډنټ سپورټس تراله. ثینک یو ویری مچ. ډیر مهرباني.